تو لعنت شد ژوندے مو یار مردے سبی خور نشان سرے او یار مردے د پښتنو وطن د پیغلی زلپ کلکې تړه بارود بادیږي اسنه چرته کې اور وانخلی اټمی دور دے ورزی لالې خبر کړی زما که جنگ لذی ځان سره ډانګ وانخلی لور وانخلی هغه زما په خاطر تا له راشي تمبې ته وایه په اوقات کې اوسه د ښایستونو کیسه خړې خاورې هغې ته وایه په اوقات کې اوسه څه د کور او څه د یار ضرورتونه ما به خرڅ کړي په بازار ضرورتونه زه یارېږم محبت پر رانه هېر کړي د اتوار نه تر اتوار ضرورتونه ستا په مراد څرنګه وتړم په ونه کې تار نه په ګریوان کې تار لرم نه په لمنه کې تار هغه جینۍ اوس په دې غرونو کې سوري وباسي کومې جینۍ چې اچوی نه شو په ستنه کې تار ډېر خیال په نه راتلو یې زه خپل ځان له جوازونه ګورم ورکړم زړه له تسلي چې بیمار هم کېدی شي ضروري نه ده چې لازم دې بې وفا وي هغه د محبت نه ضروري بل سکار هم کېدی شي واه وایا بار شوي په اوږو مې زندګي ده او ګرمي ده غربت دی د پردي خار مزدوري ده او ګرمي ده چلیگی نه د زړه دکان خرڅوم پاتې سودا اوس په تاوان خرڅوم زمونږ څومره غریبي ده اورې ورځمه یار نه اوس ځان خرڅوم ژوند تیاره ده او رڼا راسره نشته مینه ژوند دی خو د چا راسره نشته په محبت په دې سوچ وکړم یریدلی یم د دې کمر نه یو ځل مخکې هم لوېدلی یم زه ستا د خپو نه یم لوېدلی ته خبره نه یې د سرو پانزیب یم یو ماشوم چرته موندلی یم داسې په مینه راته مه راګوره زه یم کمزورې ماته ځان معلوم دی چې په پردوی جیبونو ځان ساتي ماته دار ښکلی ایمان معلوم دی لالی چې مې په لور باندې کاته بند کړی دي دا ځکه چې طبیب په ما خواږه بند کړی دي چې درنه وغواړم زړه مثال خبره کوم ردی عمل به دې ویسته مثال خبره کوم د لاس په نخو به مې اور پورې کوي او که نه ستا چې بل سره واده مثال خبره کوم ډېر ښه